بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ د فرست ایئر د بایولوژي نومل ټاپک دی Ascent of Sap. تاسو اوله د دې Ascent of Sap په مطلب باندې پوهیږئ چې دا Ascent زموږ سره د انګلیش یو لفظ دی Ascent. او Ascent موږ دې ته وایو چې لکه فرض کا یو څیز یا یو څه شی کار سي هغه په چړای په پورته روان دی، د لاندې نه په بره روان دی، موږ Ascent وایو. اول زموږ سره کې دا Sap ټکی دی. نو سیپ دې ته وایي لکه دا ځمکه ده، په دې ځمکه کې چې کوم اوبه دي لکه زه به دا راولم، دا اوبه دي، دا واټر دی. او په دې واټر کې چې کومه دننه حل شوي څه سامان دی، سم مینرلز یو شی بل شی، نو دغه اوبه او دا څه چې پکې حل شوي دي په دې اوبو کې دې شي ته موږ وایو سیپ. نو Ascent of Sap څه مطلب؟ لکه دلته کې دا ځمکه ده، کلیر دا ځمکه ده، نو په دې ځمکه کې لاندې زیلې دي او زیلې کې بیا Xylem وغیره دي که نه. نو دې ځمکې نه ورته دا سیپ نه دی، سیپ ټکی تاسو یاد کړئ. اوبه په اوبو کې چې کوم حل شوي شیونه دي هغه ته موږ سیپ وایو. دا سیپ چې دې زیرې ته څنګه راغلی هغه موږ په تېر لیکچر کې ویلي، هغې لپاره د خاورو نه دې زیلې دې ظالم ته راوختو لپاره درې لارې دي. هغه خبره کلیر شوې ده. اوس زموږ خبره دلته کې دا ده چې لکه فرض کا دا اوبه یا سیپ دلته راورسېدو، دا به په دې ظالم کې اوبه څنګه روانې لکه فرض کا دا زموږ بوټی دی، په دې بوټي کې دا په دې بلو کلر چې ما جوړ کړل دا تنه ده، دا سټیم دس سټیم، او په دې کې به دا سور کلر ما چې ما کوم څه جوړ کړی دا زموږ سره Xylem. نو دا سیپ یا دا واټر مالیکول یا مینرل وغیره په څه طریقه باندې چې دلته راغلي هغه موږ اول دا خبره. اوس خبره دا ده چې دا اوبه یا دا سیپ په دې پیپ کې به باره څنګه روان دي، دې باندې موږ بحث کوو. لکه فرض که دا واټر یو مالیکول دی، دا بل مالیکول دی، داسې دې سره پورته دا ټول واټر مالیکولز دي. نو دا خو روان دي په باره، دې ځای ته راورسېدو، د دې نه بیا دا اوبه بار ته راوځي، بار ته راووتې ده څوک د Xylem دا اوبه راووتې بار ته، دا لاړې دي خولې ته مور ننوتم، دا یې خولې کې دا واټر مالیکول پراته دي. دا خو موږ ته پته ده چې اوبه باره روان دي، واټر مالیکولز بیا خولې ته مور ځي، خولیو کې دا اوبه پراته دي. هغه بیا زه وروسته خبره کوم، خو دا د ورځې خبره ده. لکه دلته نور وي، ټیک ده چې دا نور په دې پاڼو باندې لګي. نو نور دلته دوه کار، یو هیټ ورکوي ګرمایي، او بل رڼا ورکوي. نو دلته موږ د رڼا څه کار نشته، بلکې موږ د هیټ خبره کوو. دا په دې باندې هیټ په دې دغه باندې لګي، په دې پاڼو. نو د دې نه مخکې تاسو قانون دا دی، لکه دا تاسو یو لوښی دی او په دې لوښي کې تاسو دلته کې اوبه پرتې دي، ټیک ده، او دې نه ته لاندې دې ته اور بل کړه. نو دا اوبه به د ویپرز په شکل کې، د براس په شکل کې د دې دننه وځي که نه. دغه شان د سیم دلته دا قصه کېږي. ورځ ده نور لګېدلی چې نور لګېدلی، نو دا اوبه مالیکول په دې خولیو کې دي، دا دلته کې دوی ته انرژي میلاو شي. د دې نور د دې رڼا نه، د نور د دې هیټ مطلب دغه هیټ انرژي ته میلاو شي. نو دا دې ته میلاو شي څنګه چې دلته دا اوبه بیا نه راایسارېږي او دا به ځان وباسي. دغه شان دا اوبه به د دې خولیو نه هم ځان راوباسي. لکه فرض که دا ټولې اوبه اوس ننوتې دي چېرته د انټرسیلر سپیس کې، فرض که اوس اوبه نشته، ټولې خولیو ته ننوتې دي. نو چې نور پرې ولګېده، چې نور پرې ولګېده دا به د دې نه بار ته راوځي، د دې نه به هم راوځي، نه د دې خولیو نه واټر مالیکول بار ته راوځي. نو دلته کې په دې ځای کې دا مالیکول هم نه دی خوشحاله، مطلب اوس هم پرې هیټ انرژي شته. نو چې شته پرې نو دلته کې خو د ورځې سټومېټه کولا وي که نه، نو دې په دې لار باندې سته بار ته راوځي د ویپرز په شکل کې. لکه د لیکوډ فارم کې به دا اوبه نه وي. دا خبره یاد ساتئ چې کله د دې بوټي د دې هوایي سي نه اوبه بار ته راوځي، نو هغه به د لیکوډ فارم کې نه وي، بلکې ویپرز په شکل کې، بخاراتو په شکل کې دا به بار ته راوځي. کلیر؟ نو دا خبره خو موږ ته پته ده دا کېږي، په دې موږ پوهېږو چې دا اوبه دي او په دې کې لاړې او زیاتې اوبه هلته پرې نور ولګېدو، نو نور د وجې نه بیا اوبه بار ته راوځي. دا خبرې کېږي. خو دا څنګه کېږي؟ نو هغه دلته یو تیوري ده، ټیکټ تیوري ته موږ وایو، ټیکټ تیوري، TACT او تیوري. د دې ټي نه مطلب ټرانسپیریشن، د دې A نه مطلب د Adhesion، او د C نه مطلب د Cohesion، او د T نه مطلب د Tension. نو ټرانسپیریشن باندې اوله لږ ځان پوهېږو چې ټرانسپیریشن وایي څه ته. ټرانسپیریشن دې ته وایي لکه فرض کړو دا زموږ څه بوټی دی او د دې بوټي دا پاڼه ده او دا یې خاوره ده او د دې خاورو نه لاندې زیرې دي. د دې خاورو نه به بهر چې دا څومره علاقه ده دې بوټي موږ وایو ایریل پارټ. څه شی؟ ایریل پارټ آف د پلانټ. نو د دې ایریل پارټ نه بار ته راوځي اوبه، د ویپرز په شکل کې د څه راوځي؟ اوبه ته راوځي. د بوټي د هوایي حصې نه چې کوم اوبه راوځي دغې عمل ته موږ وایو ټرانسپیریشن. ټیک ده؟ که ټرانسپیریشن نه کېدی نو دا اوبه بیا به بهر نه تللی.
په دې خبر پوه شوي زه وروسته بیا به دې تاسو پوه کوم صرف په دې ټکو ځان پوهېږي یو ټرانسپیریشن دی ټرانسپیریشن باندې موږ پوه شو چې د بوټي د هوایي سینه بهر ته اوبه راوځي دس از کالډ ټرانسپیریشن بیا بل دی اډهیشن خبره یاد ساتئ چې دوه مختلف مالیکول وي هغه دوه مختلف مالیکول په منځ کې چې کوم اټریکشن فورس اف اټریکشن هغه ته موږ اډهیشن وایو دا یو قسم مالیکول دی دا گرین او دا بلو کلر والا بل قسم مالیکول دی دا یو بل ځان ته راکاږي په یو فورس باندې هغه فورس ته موږ وایو فورس اف اټریکشن نو چې دوه مختلف مالیکول یو بل ځان ته راکاږي دې فورس ته موږ وایو اډهیشن کلیر اګه دا یو مالیکول دا بل مالیکول دا په یو فورس باندې ځان یو بل ځان ته راکاږي دې ته موږ وایو اډهیشن کلیر اوبه دلته کې خیر وایو او بل دی کوهیشن دې ته وایي چې دوه یو شان مالیکول دلته ډیفرنٹ مالیکول دا اوس یا څه دی ډي نو مطلب ډیفرنٹ یا په کوهیشن کې به دوه سیمیلر مالیکول به یو بل ځان ته راکاږي دغه فورس موږ څه وایو کوهیشن ورته وایو او بل دلته دا ټینشن هغه ټینشن نه دی چې مطلب چاته څه پریشانی او خپه لګي ټینشن هغه ټینشن دی ته نه وایي ټینشن دلته کې موږ تناو ته وایو کلیر تناو او تناو دې ته وایي لکه پرسه دا زما سره یو سیس پروت دی دا د سیمه بار نه نیول دی ٹھیک ده نو په دې باندې د لاندې ما فورس اپلای کوم ټیک یو تناو راغی دسه چې دې پر سو پر د بار نه لاندې نیو شي نو په دې کې به دا ټینشن دا تناو وبګي دا راخکولې غوندي کې بوي او که پرسه ما د بار نه پرې خو خبره ختم او که د لاندې نه ما پرې خو هغه ټینشن تناو ته ختم شون دیس از کالډ ټینشن نو د دې ټینشن د وجه هم دا وبروي دا چار خبرې دي کدي چار خبرو کې یو خبره هم نه وي نو دا وبو په دې ظالم کې بیا وبره نه تلې نو اوس راځي ګوري په ټرانسپیریشن او ما تاسو پوهې کړئ دلته تاسو بیا وګورئ دا خولي په دې خولي کې دا واټر مالیکول دی په دې باندې نور ولګي چې نور ولګي دلته دې لوخ دې چوري سوچ کوي نو هیټ په ولګي د هیټ وجه نه دا په دې خولي نه بار تر وته دلته هم ریلیکس نه دا واټر مالیکول نو دې نه بیا بار تر اسټیمیټ په مدد سره بار تر وځي دې د ټرانسپیریشن وایو خو اډهیشن دا دی اډهیشن ډیفرنٹ مالیکول دي ګوره دلته کې یو دا سور د ګو مالیکول دی او دا سره کرخه ما جوړ کړل دا زموږ سره زایلم دی او دا زایلم د سره جوړ دی دا زایلم جوړ دی د سیلولوز نه دلته تو ګوري دا سره جوړ دی د سیلولوز اګه دا زموږ سره زایلم دی او دا سره جوړ دی دا د سیلولوز نه نو دلته د واټر مالیکول او د سیلولوز مالیکول په منځ کې فورس اف اټریکشن دی دا واټر دی او دا سیلولوز مالیکول دی د دې په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی دې ته موږ څه شی وایو دې ته موږ وایو اډهیشن ورته وایو نو که دا فورس نه وي که دې او دې سیلولوز او دې د واټر مالیکول یو بل ځان ته لکه یو بل نه راکړي نو دا به بیا په باره نه شتلی دا دې پر رالی ونښتي لکه پرخې دا به زه دلته راولم داسې دا ونښتي او داسې دا ونښتي دا فورس دی یو قسم فورس دی نو دې فورس په مدد سره دا ونښتي او بل پسې کوهیشن ته اوس وګورئ کوهیشن دا چې د دوه یو شان مالیکول په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن وي نو دا مالیکول دوی په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی دا دغه ته موږ کوهیشن وایو دا مالیکول به دا بل مالیکول د ځان پسې راکاږي دلته دې مالیکول د دې بلو کلر مالیکول د سره رابطه ده د سره رابطه ده دې فورس موږ اډهیشن وایو او دې واټر مالیکول خپل منځ کې یو بل سره رابطه ده نو دې ته موږ کوهیشن وایو نو دلته اوس وګورئ دا سره مالیکول د چا څخه نښتي دي د زایلم د دیوال څخه نښتي دي که نه په کم فورس باندې په اډهیشن فورس باندې او دلته کې دا مالیکول اوس په خپلو کې یو بل ځان راکړه کړی دی دغې ته موږ وایو کوهیشن فورس دا وګوره دا کوهیشن فورس دی دا مالیکول یو بل څه اټریکټ دي یو بل یې راښکلی دی دغه فورس ته موږ فورس اف اډهیشن وایو دا نو که دا نه دا به بیا هم په باره نه تللی نو دا د الله پاک قدرت چیک کوي چې دا لکه مطلب د دوه مالیکولو یو شان مالیکول په منځ کې فورس اف اټریکشن دی او دا په بره را روانې دي او ټینشن خو دغې ته ویل مطلب چې دلته کې دا رسېدلي نو که د برې نه دا خبره ختمه شوه یا د کوزې نو دا ټینشن به ختم شي لکه دا اوبه بیا نه راځي دا ټرانسپیریشن پول لکه دا پول به نه کېږي دا اوبه په بره بیا نه راښکلی کېږي اوس ګوره د شپې بیا زیات تر اوبه په بره نه ځي د هغې وجه دلته چې دا بیا فوټوسینتھیسس یا قسم ما کړې د سټومیټس څنګه کولا یو څنګه باندې د هغې لپاره ځانه لیکچر شته په یوټیوب باندې اویلیبل دی په دې چینل باندې ځان له وکتلی شئ نو دا سټومیټ به بند چې بند نو بیا به دا اوبه دلته پرتې دا به ورته نه راځي دلته نور هم نشته چې نور نشته نو بیا دوی ته هیټ انرژي نه میلاوي نو په دې بیا سخت چې هغه د ویپرس په شکل کې بار راوځي نو بیا نه راوځي نو دا خبره بیا د ورځې نو ګوره ما تاسو دا خبره کوله چې په دنیا کې هېڅ کار هم د انرژي نه بغیر نه کېږي نو هر کار دپاره
څه انرژي په کار دلته کې موږ داسې څه شی ونه لید چې دلته کې یا مطلب موږ ته پمپ لګول دی یا موږ ته داسې څه لګول دی ټیک ده خو دا اسنډ اف سیپ یا د اوبو په کومه طریقه به بر روان دي نو هغه کې دلته کې دا مین دا نور انرژي ورکوي او نو په شکل کې هیټ انرژي ورکوي چې هیټ کله په دې اوبو باندې په دې خولي کې په دې مې زپیل خولي کې چې کوم اوبه دي په هغه باندې چې کله هیټ ولګي نو دغه اوبه دغه واټر مالیکول سره کانټیک انرژي ډیره زیات شي نو دلته بیا نه ایساري یا بار تر وي دلته بیا نه ایساري بیا بار تر دلته اوبه کمې راغی د کوز نو بیا دا اوبه سره رواني دغه ټرانسپیریشن دغه ته وایي بیا اډهیشن مطلب د اوبو د مالیکولو او د سیلولوز د مالیکول په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن د اډهیشن وایي او بیا کوهیشن دی ته وایي چې د اوبو د یو اوبو مالیکول بل اوبو مالیکول په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن هغه ته کوهیشن وایي او ټینشن مطلب دې باندې یو تناو جوړ شوی دی داسې ټیک ده نو که دا ختم شو دا به بیا هم باره نه ځي نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي ان شاء الله بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ